قدرمنو موجودی ما د پیښور په فواره چوک صدر کې سخته ګرمي ده نور راټیټ شوی دی او دلته کې مزدوران ناست دي دغه نور ته د مزدورۍ په انتظار کې یو کاکا جان را سره موجود دی د هغه نه به پوښتنه کوو چې څه ټایم سهار د کور راوتي او کاکا جانه مزدوري شته او که نشته چې کله نه روجې شروع شوي به دا بېروزګاري ډېره ده چې مونږ روجې کې راغلي و لا کار په سترګو نه دی لیدلی بس ناست یو دغه سل نیم روپۍ خلک ورکوي چې اندا کې خو په دغې خو څه کېږي دیاړي بیل رنګ کار یو نیم زر دولس سوه دیاړي میلو شي بس هر څه پیو شي تاسو د څه کار کوئ مونږ مصري او ګلکار یم جی خا دا راته وایي چې په کور کې مو څومره ماشومان دي زنانه دي چې کار وار نشي کولی بس ټول لکه د تعلیم دي ماشومان کنه صاحب یا زه یا زوی مې بل دی دا کار دی ګوند چم کې خلک در سره څه مدد کوي هغه ټول خپل هم دغسې حال دی صاحب د حکومت نه مطالبه څه کوي اسم څوک روزګار والا پکې نشته نم پکې زوی پړتی دی نم پکې پلار بړتی وو نه پکې مونږه بړتی وو بس همدغه عوام د شتمندو خلکو نه څه مطالبه څه غوښتنه کوي نه جی بس د هر سړي په ځان ځان ده نفسي نفسي ده دا راته وایي چې روجې دي ولې کارونه نشته دی څه وجې دي صحبه ټولو ته ګراني ده منګۍ ده څوک غاړه نیک دي کار ته ټوله بس هر سړی په دې کې دی چې بس مینګۍ ده ګراني دی سم نه کیږي او لکه لس اته زره روپۍ د یو ورځې خرچه په کار راځي صحیح ده قدرمنو د دغه کاکا جان خبرې تاسو واورېدې یوازې دي نه بلکې داسې په سوونو خلک چې دي زموږ په پېښور کې څوک په فواره چوک صدر کې ناست دي څوک په ګنټګر کې ناست دي څوک په چوک یادګار کې او څوک پرنګ روډ باندې ناست دي د مزدورۍ په انتظار کې خو مزدوري نشته دغه کم مزدوران چې دي دوی د سختو ستونزو سره مخ دي د دوی وینا ده چې روزانه په حساب سره سحر چې دوی د کور نه روزي د مانځنه وروستو تر غرمو پورې ناست دي خو هیڅ څوک رانشي چې دوی خپل مزدوری ځان سره بوزي او دوی مزدوریو کې هم دغه رنګې دغه کاکا جان هم خبره وکړه چې د کله نه روژې شروع شوي دي دوی د روزانه په حساب سره سحر مز نه وروستو د خپل کور نه راوځي او د پېښور په دغه فواره چوک کې دلته کې د مزدوری په انتظار ناست دي خو د بده مرغه وی نن چې وګورو تر ننه پورې څو روژې شوي دوی ته مزدوري نه ده میلو شوې یوازې دی نه بلکې د دوی په کور کې چې څومره ماشومان دي هغوی هم سختو ستونزو سره مخ دي ولې چې په دې سخته ګرانۍ کې کور چلول بیا دغه خلک که وګورو دغه زیاتره خلک چې دي دا بې وسه خلک دي بې کوره خلک دي څوک د کرۍ په کورونو کې اوسیږي او څوک پکې داسې هم دي چې د کور د ګټې وټې یوازینی هغه ذریعه وي خو دوی دا هم وایي چې کوم شتمند خلک دي کوم ګاونډیان چې کوم دي هغوی هم د دوی څه مرسته نه کوي نفسه نفسي د هر سړی په خپلو خولو کې ډوب دی همدغه رنګې کم کارونه چې دي هغه هم بند شوي دي د سیمټو قیمت اسمان سره خبرې کوي همدغه رنګې د خښتې قیمت هم سوا شوی دی نور چې کوم میټیریل په تعمیراتي کارونو کې استعمالیږي د هغې هم هغه قیمتونه ورځ پر ورځ باندې سوا کیږي دلته کې ترکانان هم ناست دي رنګ ساز چې کوم دي هغوی هم دلته راغونډ شوي دي دلته کې ناست دي همدغه رنګې ځوانان هم شته مشران هم شته ماشومان هم شته دي دوی غوښتنه کوي د هغه خلکو نه څوک چې شتمن دي چاله چې الله پاک ورکړې ده چې د دوی هم سواوري او دوی سره هم څه مدد وکړي همدغه رنګې شتمنو خلکو ته موږ د خپل د شیشې په ذریعه باندې دغه وینا کوو چې تاسو په خپل چم کې په خپل ګاونډ کې دغسې قسمه خلک وګورئ هغوی سره څه نه څه چې ستاسو سوس کې کیږي مدد وکړي دا هغوی چې څومره کومک تاسو کیږي وکړي ځکه چې په دې زبرګه میاشت کې موږ خپل کور ته لس او دولس سیزونه وړو او هغه خورو نو په کار ده چې موږ د لسو په ځای درې او څلور سیزونه یوسو د خپل کور ضرورت پرې پوره کړو او خپل کور او خپل چم سره نږدې چې کوم خلک دي د هغه غریبو خلکو هم آواز وورو او د هغوی دپاره هم څه نه څه وکړو دغه ملګري دا هم وایي چې د روزانه په حساب سره دوی سحر راشي د دوی هم روژه ده د دوی هم ګرمي کیږي دوی هم انسانان دي خو د دوی د آواز اورېدو څه نشته دی دا وخت یو بل کاکا جان را سره موجود دی هغوی سره به څو خبرې کوو کاکا دا راته وایي چې څه ټایم کور نه راوتي د مزدورۍ په لټون کې جمع کړی دا مانګونو مال راغلی وو شل شل پیاده یو وړه خو شل پیاده بله ړخه هېڅ مزدوري درک نه لګي
د الله سره دا نن سوې مورز د چتا سورازي او دل دګي مزدوري درته نه ملي راځو ته روجي راسي د سرور په پنځه مورز د شرازو په درک نه لګي سکار کوي تاسو د ټاټکی کار کو دیاړي سمره نن سبا نن سبا دیاړي اته سوا نه سوا دغه خوشا کیدا خدار ته یو کاکا جانا چې یو خو ته مزدوري نشته بل خو تاسو کرے لګي بل خو روجي دی په کور کې خرچونه دي د تاسو نه علاوه تاسو په کور کې سوک د ګټي وټه شته الله شته روزی راځي کله پاک دی خدا کم نظام چې چلیږي دا صحیح نه دی مسلمان سره خو نشته کله مسلمان سره خو شو کنه او مسلمان ته په ضرور پر سرګو کته اور څو شی ډیر دی اونه دا خلک نه پوری وای دی دی مرشي زخه شو پزور در شه راکاږي کوڑ راشي اده کان اخر موږ ته خار خار ګورم نه راکي قسم پخري راشه حمیدا ورته خار خار ته ګورم و دلار نه واخلي او ته کم د تکړه سړی وي تیلم نه درکي و دې موي نه وادي دا مسلمانی دا چې کله مسلمان صحیح شو اور یو شه بډيري دا رول می غریب دې نه ور کوم دروازه دې څخه غریب شي دنه به دا کور واخره ما کاکا جانا په چم گاوند کې په لار کوڅه کې خپل خپلوان ساو سره په دې سخته کې مرسته کوي نه مړه پیژنې دې نه او مو کو چې غریب شي کور کې والما دا که نه دادې قسم پخې و چې غریب شي کړي دلې شي چې دا کور کې والم چې پاره کوم دې کور دا څه وخت راغلې کله پر رب باندې باور کیږي یو جهان من د دوی وینا دا چې دوی دلته کې روزانه په حساب سر راشي سپینګیره دي مزدوري نشته دي همدا غرنګ دي دا وې نه کوئی چې کم ځوانان دي کسوک صدقه کسوک خیرات ورکې نو غوي ورشي غوي ته صدقه او خیرات واخلي مونږ د رش د وجنه او د خلکو د غوبل د وجنه الته هم نشو ورتلې او روزانه په حساب سره د کور نه دلته راځو اغه کری هم خپل لګو او اغه خپل کری چې دا اغه هم د خپل جیب ورکو او دی دا هم وي چې نن سبا وخت کې هیڅوک هم کستاسو په چم گاوند کې کستاسو رشتہ داری وي ستاسو مدد نه کوي او دی وی چې سدی نو د الله اسره تناسیو او د الله پاسره باندې خپل ژوند سبا کو.